ډیر لوی مبارک محفل دی او مبارک لمحات دی او دا خوشحالی منگ تاسو تا گوره هر ورځ نه نصیب کیگی او بلا دا چې د دې خوشحالی نه لوی خوشحالی په مخ د زمکه اړوشته دینا دا سه مبارک محفل کی ناستا دا خپل سعادت اگنی زکه دا سه محفلو کی د فرشتو د ملائکو نزول کیگی او هغی باقاعده په دې محفلونو کې حاضری کی نو څنګه تاسو ته مولانا صاحب فرمایل چې تاسو په مخونو باندې خفګان نه دی پکار بلکې خوشحالی پکار ده ځکه چې محفل د خوشحالۍ دی نو د خوشحالۍ په مقام کې خوشحالی پکار وي نو عزتمندو دا قرآن مجید دا ختمونه چې کومو ماشومانو دا مکمل کړی دی اول خو هغی ته مبارکباد وایم او بیا د دې والدین هغه خوش نصیبه والدین دي چې هغې ته داسې یو ډیګري الله جل شانه د اړخه میلاو شوه چې د دې ډیګرۍ مقابله په دنیا کې هیڅوک نشي کولی زمونږ ستاسو په علم کې ده دا خبره چې قرآن مجید داسې یو عظیم کتاب په مخ د زمکه دی چې دې سره د چا هر رنګه نسبت رالو هر رنګه تعلق رالو هغه په عبادت کې شمارلی کیږي د قرآن مجید ته کتل عبادت قرآن مجید تلاوت کول عبادت قرآن مجید خدمت کول عبادت قرآن مجید په ناظره ویل عبادت قرآن مجید په حفظ سره یادول عبادت قرآن مجید ترجمه سره ویل عبادت د هغې تفسیر ازده کول عبادت چې هر رنګ تعلق ورسره راځي عزتمندو دا داسې لوی شان والا کتاب دی چې هر رنګ تعلق ورسره ساتي نو عبادت او عبادت دی او چا چې په مخ د زمکه دا کتاب خپل سینې سره لګولی دی دا یې خپل کړی دی الله جل شانه په دنیا کې هم اوچت کړی دی او پس د مرګ د هغه نوم چې دی هم ژوندی ساتلی دی انسان د دنیا نه لاړ شي خو نوم یې ژوندی پاتې وي او موږ تاسو دا وینو هر هغه انسان چې د هغه تعلق قرآن سره څه ناڅه درجې سره راغلی وي د هغه په وفات باندې موږ څومره غمجنه کیږو چې یاره دا د قرآن ویونکي وو د قرآن تلاوت کوونکي وو د قرآن خادم وو معمولی غوندې تعلق ورسره راغلی وي الله جل شانه د مخلوق په زړه کې د هغه انسان مینه او محبت اچي موږ تاسو نن سبا په دنیا کې هر یو انسان په دې کوشش کې دی چې څه طریقې سره زه عزت حاصل کم زه شهرت حاصل کم ما ته د عزت والا ژوند میلاو شي او هغه عزت چې کم سیس کې دی هغه موږ تاسو پرېښودی دی ځکه هغه شیطان چې هغه زمونږ ازلي دشمن دی هغه موږ ته د عزت والا ژوند چرته خوښوي الله وایي چې شیطان ستاسو همیشه د پاره دشمن دی او ازلي دشمن دی انه لکم عدو مبین کلاو دشمن دی کلاو موږ تاسو ته پته ولګي دا فلانی مې دشمن دی نو د هغه دشمن نه څنګه ځان لرې ساتو لری تیزو ولی دا می دشمن دی نقصان را تراونه رسی او شیطان خو زمنگا کلم کلا دشمن دی خکارا هغه منگا دی لاری تا چر ترا پریگی دی چی منگا سما لار اختیار کو او پا سما لار باندی لڑ شو نو هغه دا عزت والا جون هغه صرف او صرف دا قرآن سره تعلق لررو کی دی عزت مندو
کم عزت او مقام او مرتبہ چی اللہ جل شانہو قرآن سره په تعلق کې خود دا عزت او مقام مرتبہ د دنیا په هیڅ یو سیس کې نشتا، نه په مال او دولت کې دا او نه په جائیداد کې دا او نه د دنیا بل داسې یو غټه ډیگری شته چې په هغې کې انسان دومره عزت او شهرت حاصل کی. تاسو به وایئ چې ولې نه، پیسو والا خلقو ته هم الله ډیر عزت ورکړي. یو سړی چې دی هغه ایم این اے دی، ایم پی اے دی، هغه ته هم ډیر خلق مخکې رستو کیږي. یو سړی خان دی، هغه ته هم خلق مخکې رستو کیږي. نو عزتمندو، دې ځای کې به زه تاسو نه یو وړه غوندې پوښتنه وکم، که یو خان دی یا نواب دی یا د دنیا غټې عهدې والا دی، که هغه ته موږ تاسو مخکې رستو کیږو نو هغه نه زموږ څه غرض او لالچ وي، او هغه غرض او لالچ دا وي چې د ده نه به څه ونړېږي او ماته به راکړي، یا د دنیا څه غرض وي چې فلانې کار مې وړاندې دا به راته وکړي، ایم این اے ایم پی اے دی بجلی به راته راولي، کوسی به راته پخې کړي. غرض وي د دنیا. او هر کله چې دی بل طرف ته موږ وګورو، دی علماو سره، دی حفاظو سره چې زموږ کومه مینه ده، آیا د دې مینې په بدل کې د دې نه زموږ څه تمه او لالچ وي؟ تاسو نه تپوس کوم که نه جی، وده خو نه یې که نه، څه تمه او لالچ د دې علماو سره زموږ وي چې موږ ته به څه به ونړېږي دین او موږ ته به راکړي دې سره خپله څه نه وي مال او پیسه تاسو له به څه درکړي، موږ خپله موږ سره نه یو، او نه دا سوچ څوک لري او نه دا ساتي چې د دې نه به موږ څه حاصل کړو، بلکې دې سره هغه مینه او محبت په دې بنیاد باندې موږ ساتو چې چرته دعا به راته وکړي، او یو دعا که د ده را باندې ولګېدله نو بیړه مې پار ده، او بل دغه مینه او محبت په دې زړونو کې اچول دا زما او ستا کمال نه دی، دا ما او تا چې دی خپل په کمال باندې دې عالمانو سره دې حافظانو سره مینه نه ساتو، بلکې دا الله جل شانه زمنګ په زړونو کې د دې دا مینه اچولې ده، او بغیر څه د تمې او د لالچ نه چې دا مینه زمنګ ده. نو عزتمندو، واپس به بیا خپلې خبرې لراشو چې دا مینه الله جل شانه زمنګ په دې زړونو کې د دې علماو د دې حفاظو د څه د برکته اچولې ده. ماته جواب راکړئ، د څه د برکته ده؟ د قرآن مجید د برکته ده. د دې تعلق چا سره دی؟ قرآن مجید سره دی. څنګه چې ما تاسو ته عرض وکړو چې هر هغه انسان چې د هغه تعلق قرآن سره قائم شو، الله جل شانه هغه ته د عزت والا ژوند ورکو. موږ تاسو په دنیا کې د عزت والا ژوند څه ته وایو؟ موږ دغې ته عزت وایو چې دوه کسره ته مخکې رستو کیږي، موږ دې ته عزت وایو. حالانکه دا عزت نه دی، عزت هغې ته وایي چې د زړه نه ستاسو قدر او احترام وکړي. نو زه همیشه دا مثال ورکوم، یو غټې عهدې والا ډاکټر دی وي، انجینیر دی وي، د دنیا ډیګریانې دی ورسره وي، خو ته یې نه پیژنې، او هغه مکمل د انګریزو مجسمه وي، ځان ته پینټ پتلون او ږیره هر څه ټایي دا یا چولی، او بل طرف ته یو عالم وي، د قرآن عالم وي، پګړۍ په سر باندې سپینه کورته کې او سپین رومال یې په اوږه باندې دی، په لار کې ولاړ دی، او تا سره ښکلی موټر دی په روډ باندې روانې، نو ته ماته دا ووایه ستا دا زړه به دا غواړي او که نه غواړي چې یاره دې عالم ته دا ګاډی ودروم خالي روان یم ځان سره یې اوچت کړم؟ زړه به دې غواړي که نه به غواړي؟ خامخا به دې غواړي زړه چې دې ځان سره په دې ګاډي کې سور کړم، څه ځای پورې ځي اله جي راځئ کینئ تاسو چرته ځئ زه مور رسوم. او دا بل کس مړه دا غټ سړی دی چرته خپل ګاډی بور پسې را رواني پرېږي دا دې ځای کې خپل د زړه امتحان واخله چې دا ستا په دې زړه کې چا واچول؟ الله واچول کنه، دا مینه اچول دا الله کوي.
عزت مند هم دغی پوری ما تاسو تدا خبر اکڑا چی اخپل نسبت او تعلق هغه قرآن سر قائم او دائم ساتی عزت مندو الله بمو و دنیا کی هغه عزت او مقام او هغه اوچتی درجی در تنصیب کئی چی خلق بتاسو تا چی کم دے پس دمرگ هم دعاگانی کئی او پو دعاگانی کبم یادی.